د تراو سره په اسلام کې څه حیثیت شته ده نه زمنګ د مسلمانانو د پاره رمضان د تبای میاشتا په خیر راغلی زم لنجمار یار تاسو به خبرې چې د روزې په دې برکتی میاشت کې په سوشل میډیا باندې نن سبا د مفتی منیر شاکر یو ویډیو ډیره په ټرندینګ کې روانه ده چې په هغه ویډیو کې مفتی منیر شاکر په یو انټرویو کې په مایک باندې د کیمرې مخې ته کولیام دا خبره کوي چې د تراو په اسلام کې ډو حیثیت نشته د تراو سره په اسلام کې څه حیثیت شته ده نه دا ویډیو چې کله مال مخې له راغلو دا ویډیو مې وکتل نو خپل سر مې په دواړو لاسو ونیو او حیران شوم چې د تراو په اسلام کې څه حیثیت نشته نو زما سره سره د تمام مسلمانان په جماعتونو کې اسخ کته بره کیږي خپل ټایم ضایع کوي بیا مې دغه ځای زین ته د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم یو حدیث مبارک راغی چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم پکې فرمایي چې ان الله تعالی لا یجمع امتی علی الزلاله ترجمه دا ده چې بشک الله تعالی زما امت چرته هم د گمراهی په خبره نشي رايوځي کولې نو د دې حدیث شریف مطابق د صحابه کرامو تابعین او تبع تابعین د دبر نه واخله تر نن ورځې پوری د تمام مسلمانانو په تراو باندې اتفاق او اجتماع د دې خبرې ثبوت ده چې د تراو په اسلام کې ډیر لوی حیثیت ده دغه وجنه دا خبره خو دغه ځای کې ماته بالکل کلیر شو چې تراوی په اسلام کې شته مفتی منیر شاکر چې په دې ویډیو کې وایي چې د تراو په اسلام کې ډو حیثیت نشته نو ما ویل کې دی چې دا غلط شوی وي او دې په غلطۍ کې دا خبره کړې وي ځکه چې ولیم سړی څنګه سترګې پټۍ او غلط بیانی کوي دغه وجې نه بیا ما په دې باندې ریسرچ شروع کړو د مفتی منیر شاکر ټول بیکګراوند مې ولټاو نو ما ته پته ولګېده چې دا په ویډیو کې غلط شوی نه دی بلکې دا بالکل په خپل هوش او حواس کې لګیا دی او دا خبره کوي چې د تراو په اسلام کې ډو حیثیت نشته او دا خبره ما ته حاله سل فیصد کلیر شو چې دا بالکل په هوش او حواس کې دا خبره کوي چې کله ما د دې مفتی منیر شاکر نورې ویډیوګانې وکتلې په هغه ویډیوګانو کې د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د نور هم ډیرو سنتو نه انکاری او زه پوه شوم چې د دې مفتی منیر شاکر د زین مطابق اسلام دوه قسمه دی یو د دې مفتی منیر شاکر خپل اسلام دی یو زمون پشان د عام مسلمانانو اسلام دی زمون په اسلام کې مونږ هر هغه عبادت منو کوم چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم او دغه صحابه کرامو کړه د وسی تمام امت په اجتماع باندې کوي او د مفتی منیر شاکر په اسلام کې یوازې د تراو نه بلکې د نور هم ډیرو عبادتونو هیڅ حیثیت نشته د دې هغه ټول انکاری خبري بزنن په دې ویډیو کې تاسو مخې ته راوړاندې کوم او د اسلام پر وړاندې کې بدیل د دې ټولو انکاری خبرو جوابونه ورکوما په فلحال د تراو د خبره سرته رسولو د پاره زه د مفتی منیر شاکر ته دا ویل غواړم چې دا تا چې دومره علم کړی دی او دا دومره کتابونه دی ویلي دي چې په الماری کې هم در سره نه ځایږي نو ولې تا ته د دې خبرې علم نشته چې اسلام د څلور عناصرو نه جوړ دی اولنی کتاب الله دویم سنت رسول دریم اجماع امت او څلورم قیاس هر کله چې د دین څخه خبره وینو هغه به اول مونږ ته په قران کې ملاویږي چې په قران کې نه وینو په احادیثو کې به ملاویږي چې په احادیثو کې نه وینو په اجماع امت او قیاس کې به ګورو چې په دې کې هم نه وینو بیا عمل په اسلام کې نشتا تو کچری په دې سلور او اساسو کې په یو کې یو عمل راځي نو هغه په اسلام کې شتا د دین انکار کول اسلام چیلنج کول دی چې وسړی اسلام چیلنج کړو او وایي چې هغه کفر طرف ته مخه کړو دا غي گمراهی یقیني ده و زما دا ویډیو چې کوم کسان ګوري په دې کسانو کې کسو عالمان وي یا ور سره د دین لګډر علم وي نو هغه زما په دې خبرو پوي شي وي وي خو د کوم کسانو سره چې د دین علم ډیر نه وي او هغه زما په دې خبرو نه وي رسیدلې نو هغه ته زلګ د خپل خبرو وضاحت په تفصيلي طریقې سره کوم چې پوي شي په خبره صدا سي چې په اسلام کې چې څومره عملونه دي دا عملونه د سلور بنیادونو نه جوړ دي په دې کې اولنې بنیاد د کتاب الله یعنی قران مجید مونږ چې کوم عملونه کوو یعنی منځ او روزه حج زکات او داسې نور عملونه نه د دې ذکر مونږ ته د ټولو ناول په قران مجید کې ملاویږي دا کې یو داسې عمل وي چې په قران کې دا غي ذکر نه وی راغلی نو په دویم نمبر باندې به سنت رسول راضي یعنی احادیث په احادیثو کې به دا عمل ذکر راغلی وي دا کې یو عمل داسې وي چې په قران مجید او احادیث دواړو کې دا غي ذکر نه وی راغلی نو په دریم نمبر باندې به راضي اجماع امت یعنی دې ته به کتل کېږي چې تمام مسلمانان په دې خبره باندې اتفاق کوي کنه یا که تمام مسلمانان اتفاق نوم کوي نو زیاتره مسلمانان په دې خبره اتفاق کوي کنه که زیاتره مسلمانان په اتفاق کوي نو هغه عمل بیا په اسلام کې شته خو که زیاتره مسلمانان په اتفاق نه کوي نو هغه عمل بیا په اسلام کې نشته په څلورم نمبر باندې بیا راځي قیاس او قیاس هغه شی ته ویل کیږي چې مثال په تور د شرابو ذکر په قران کې راغلی دی چې شراب حرام دي خو د چرسو د پودر او د آیسو ذکر په قران کې نه دی راغلی ځکه چې د ماډرن نشي دی د اوس وس راغلی دی نو قیاس دې ته ویل کیږي چې موږ په خپل اندازې لګو چې د آیسو د چرسو د پودر ذکر په قران کې نه دی راغلی خدای د شرابو په شان نشه ورکی او شراب په قران کې حرام دي نو لہذا چرس پودر او آیسوم حرام دي ته قیاس ویل کیږي امید ده چې اوس به تاسو زما په خبره باندې رسیدلی یی نو زه هم دې مفتی منیر شاکر نه دا تاسو کوم چې تخو علی می وته ته دار سپته ده نو ته ولې د تراو نه انکار کې کته وی چې د تراو ذکر په قران کې نشته نو او بالکل نشته کته وی چې د تراو ذکر په احادیثو کې نشته نو په احادیثو کې د تراو ذکر شته خو کدا مفتی منیر شاکر نه مني نو اجماع امت ته دی وګوریزا د اجماع امت پرانا کې خو تمام مسلمانان تراوی کوي او د تراو په کولو اتفاق کوي نو
دا بیا څنګه وای چې د ترابو په اسلام کې حیثیت نشته دا چې دا کومه خبره کوي نو دا د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د هغه حدیث نه انکار کوي کوم حدیث چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم ویلی دی چې الله تعالی زما امت د گمراهی په خبره چرته هم نشي رایوځي کولی او چې یو سړی د یو حدیث نه هم انکاري شو نو هغه مرتد شو هغه گمراه شو د دې نه بعد بیا هم په دغه انټرویو کې د مفتي منیر شاکر وایي چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم درې شپې تراوی کړي دي بیا یې نه دي کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دوی خپل هم وایي چې درې شپې کړي دي بیا یې نه دي کړي دې نه بعد بیا دا هم وایي چې د نور علما وایي چې بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وروسته د تراوی زیاتې کړي نو عمر رضی الله تعالی عنه خو هغه کار نه کوي کوم چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم نه دي کړي او باقي پاتې شو دوی وایي چې بیا عمر فاروق چې کوم د شلو شپو ته ورسول نو ولې آیا عمر فاروق د پیغمبر خلاف کار وکړي نو د دې دواړو خبرو جواب زه دې له سره د ثبوت په یو ځای ورکوم او هغه سداسې چې په صحیح بخاري کې حدیث نمبر 2012 دی دا هغه حدیث ترجمه سداسې ده چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم یو ځل د شپې جمعه ته تشریف راوړ او هلته د تراوو منځ وکړو څه صحابه کرام هم د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم سره په هغه منځ کې شریک شو چې سهار شو نو هغه صحابه کرامو د دغه منځ چرچه په هر ځای کې وکړه یعنی هر چاته وویل دغه شان چې بیا دوی بشپړ راغله نو په دوی بشپړ د تراوو دی منځ ته د اولنۍ شپې نه زیات خلک راجمه شوي او د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم سره د تراوو د منځ وکړو په دویم سهار باندې نور هم زیاته چرچه ځای په ځای وشوه نو په درېیمه شپه باندې د هغې نه هم زیات خلک راټول شو او نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم په درېیمه شپه هم منځ وکړو او هغه خلکو هم ورسره منځ وکړو په څلورمه شپه باندې بیا دومره خلک راغلل چې په جومات کې ځای ختم شو خو په دغه شپه باندې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم جومات ته رانغلو بلکې سهار مانځه له راغلو او د سهار مانځه نه بعد خلکو ته وفرمایل چې بېګا چې تاسو راجمه شوي وئ نو ما ته پته وه خو زه ځکه رانغلم چې زه په دې خبره یېرېدمه چې داسې نه دا منځ په تاسو باندې فرض کړی شو بیا به تاسو دا منځ نه شئ کولی دا خو شو د دې د هغه خبرې جواب کومه خبره چې دا کوي چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم درې شپې تراوی کړي دي بیا یې نه دي کړي دې نه بعد چې بیا دا کومه خبره کوي چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه تراوی نه دي کړي هغه ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم یو کار ونه کړي نو عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه کار نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څه شی ونه کړي عمر چرم نه کوي دا د امت غلط فهمي ده نو به شکه عمر رضی الله تعالی عنه هغه کار نه کوي کوم چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم نه وی کړي خو عمر رضی الله تعالی عنه تراوی کړي دي هغه ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم هم کړي وي او د عمر رضی الله تعالی عنه د تراوی ثبوت دا چې د بخاری شریف حدیث نمبر 2010 دی چې حضرت عبدالرحمن بن عبدالقاری رضی الله تعالی عنہ بیانې چې زه ورځ د عمر رضی الله تعالی عنہ سره جمعه ته لاړم نو هلته خلکو ځان ځل د تراوی منځونه کوله عمر رضی الله تعالی عنہ چې دا ولیدل وی فرمایل چې کزه دا ټول د یو امام شاته ودروم نو هغه به تر وی بیا عمر رضی الله تعالی عنہ یو صحابي د امامت د پاره مخکې کو چې دا صحابي نوم ابی ابن کعب او هغه صحابي حافظ قران او دغه شان بیا تراوی د امام په امامت کې شروع شو تر وسه پورې هغه شان جاری دي دین علاوه بیا نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم یو بل حدیث کی فرمایي چې علیکم بسنتی و سنت الخلفای الراشدین المهدیین من بعدی ترجمه د چې زمانه ورستو زما سنت او زما د هدایت یافته خلفای راشدین سنت لازم و نسی نو د دې حدیث نوم دا معلومیږي چې عمر رضی الله تعالی عنہ چې څه کړی دي نو بالکل صحیح کړی دي اوس به مونږ هم کوو نو د مفتی منیر شاکر نزد تاسو کوم چې ته څنګه انکاری او بیا ځان د مسلمانو او عالم دین او یو بل طرف ته بیا د نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د حدیثو نه انکار هم کوي نو دا خو مسلمانی نشو دا خو گمراهی شو دین علاوه بیا هم په دغه انټرویو کې د مفتی منیر شاکر وایي چې رمضان د برکتونو میاشت نه بلکې رمضان د تباهی میاشت ده زمنګ د مسلمانانو د پاره رمضان د تباهی میاشت نو نن سبا چې مسلمان دي ته د رحمتونو برکتونو میاشت وای دا کم عقل ده دا ناپوه ده دا جاهل ده و د الله بنده د قران خلاف د حدیثو خلاف د رمضان خلاف د نور علماو خلاف د دومره بوغستا په زړه کې اخیر ده څنګه ته د تباهی میاشت هغه میاشت څنګه وای په کوم میاشت کې چې د ټولو کتابونو نه افضل کتاب مونږ ته صحیح لار خودون کې کتاب د قیامت په ورځ زمونږ شفاعت کوون کې کتاب قران مجید نازل شوی دی ته د تباهی میاشت هغه میاشت وای څنګه په کوم میاشت کې چې یو نیکی په اویا زره نیکو بدلیږي ته د تباهی میاشت هغه میاشت څنګه وای په کوم میاشت کې چې یو شپه داسې راځي چې په هغه شپه کې چې عبادت وکړو نو هغه عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه به تر دی منم چې د روجې په دې برکتی میاشت کې څه دکانداران سامان ګران خرڅي څه خلک پکې ظلمونه هم کوي څه پکې د ګاونډي خیال هم نه ساتي څه پکې نور ګناهونه هم کوي خو د هغه خلکو په وجه ته پوره د روجې عظیم میاشت نشي بدنامولی چې روجه د تباهی میاشت ده روجه هغه میاشت ده چې د یو مسلمان زړه پکې هسې خوشحاله وي او ته د دې دومره علم او عقل باوجود په مایک باندې د کیمرې مخې ته کولی عام وایي چې روجه د مسلمانانو دپاره د تباهی میاشت ده او کوم مسلمان چې دې ته د برکتونو او د رحمتونو میاشت وي نو دا ناپوهه دی دا کم عقل دی او دا جاهله دی خو الله دې تا ته هدایت وکړي چې ته د دې نورو خلکو د ګمراه کولو نه قلار شي نو بس ته یار نن دپاره همدا کافي وو که دا ویډیو خوښه شوې وي نو دا ویډیو لایک کوي ورسره زموږ یوټیوب چینل لنجمار لازمي سبسکرایب کوي او په بل آیکن هم ورسره کلیک کړي چې زموږ د راروانی هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته درځي راروانه ویډیو کومې لا ویګو دا غې پوری د ځان خیال ساتي د خدای په امان